سلامونه ګرانو ملګرو، خدای دې وکړي چې تاسو به روغ او جوړ یاست او د ای بی چینل ته مو هرکلی کوم. که چېرته تاسو زموږ یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست نو بیا لازمي در سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک او شیر هم کړئ. ګرانو ملګرو، زه نن تاسو ته په دې ویډیو کې یو داسې اپلیکیشن ښیم چې د هغه په ذریعه موږ کولی شو چې هر کله چې زموږ موبایل ورک شي یا له موږ څخه ځای هیر شي نو د هغه اپلیکیشن په مرسته موږ کولی شو چې بیرته خپل موبایل پیدا کړو. هغه داسې یو اپلیکیشن دی چې هر کله چې تاسو په خپل موبایل کې فعاله کړ نو یوازې یو شپیلک ورته وکړئ یا یو شپیلۍ ورته ووهئ نو تاسو ته به موبایل یو آواز وباسي او تاسو به پوه شئ چې موبایل هلته ده. نو راځم ویډیو نه اوږدوم د اپلیکیشن په لور. لومړی به راشئ ګران ملګرو تاسو پلی سټور ته. هر کله چې پلی سټور ته لاړئ نو دلته به ولیکئ چې فیند مای فون. ګورئ ملګرو دلته لیکل شوی هم ده، په دغه به تاسو سرچ کړئ. دلته یو ښه ورته وګورئ چې بیا غلط نه شئ چې څرنګه ما لیکلی هغه رقم تاسو ولیکئ. هر کله چې دلته راغلی نو تاسو په دغه دویم اپلیکیشن باندې تاسو کلیک وکړئ. هر کله چې کلیک وکړ نو دلته به تاسو انسټایل کړئ. دلته اوس ما انسټایل کړی دی، تاسو لاندې ښه وګورئ چې ښه پته درته ولګي. نو دغه چې هر کله تاسو انسټایل کړئ نو تاسو به یې اوفن کړئ. هر کله مو چې اوفن کل نو لږ انتظار به ورته وباسئ. هر کله چې نو اوس به تاسو دلته اوس موږ هر څه فعاله کړل نو دلته به تاسو لومړی په دې سټارټ باندې تاسو کلیک وکړئ. هر کله چې دلته کلیک وکړ نو تاسو به راشئ بیا دلته سرچ اوف اف د لیکل شوی نو تاسو به کلیک پرې وکړئ دارنګې او تاسو به یې آن کړئ او خپل آواز یا شپیلک چې کوم ده خپل شپیلک مو دلته ورته ووهئ نو تاسو موبایل به یو ډول آواز وباسي. او هر کله چې ووهو نو تاسو بیا ترې خپله بیرون شئ او ستاسو موبایل کې فعاله وي. او هر کله چې موبایل چیرته ایښودو یا مو چارج ته اچوو یا یو داسې ځای کې مې ښیدو چې بیا تاسو فایده اخلئ لږ ناممکن وي نو تاسو د دې اپلیکیشن په مرسته خپل موبایل پیدا کولی شئ. مننه.